من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه امستا سخپل قربار جنیا زلی مومن. او دې ټایم کې چې کم دی مونږه پټل کې د ټل په بازار کې موجود او په خصوصي توګه باندې د مومن امیر صاحب په دکان کې موجود یو. او تقریبا یو میاشت شو چې مونږه د ایس ای کاسمیټکس پاکستان لپاره په ریډیو باندې میډیا چلو، او د هغې نه پس چې کم دی زمونږه ماشاءالله الحمدلله ډېر ښه ډیمانډ جوړ شو. او د هغې نه پس هغه ورځ رانله چې مونږه د خلکو انتظار ختم کړو. نن به مونږه د ایس ای کاسمیټکس پاکستان یو وړه شانتې افتتاح کو، دلته په خصوصي توګه باندې کیک هم تیار شوی دی. او امیر صاحب چې کوم دا ډېر بختور سړی دی، او زه خلکو ته ما دا خبره هم کړې ده چې لکه مطلب زمونږ دا کیک څوک وخوري که نه، نو هغوی به چې کوم دی درې ورځو لپاره ډېر خوشحالي. اختر هم را روان دی، او اختر نوم د خوشحالو دی، او ورسره چې کوم دی نه دا ډېرې مبارکې ورځې دي. او د دغې نه علاوه چې کوم دی که نه، ورسره به زه دا خبره هم ایډ کړم چې لکه مطلب یو اختر شي بیا داسې خوشحالي شي چې ډېرو خلکو یو سیس ته انتظار کړی دی یوې میاشتې چې یاره کله به راځي کله به نه راځي. نو د خیر سره زمونږ د ایس ای کاسمیټکس پاکستان پروډکټ نن ټل ته راورسېدل. او په دغه اړه باندې مومن امیر صاحب مونږ سره موجود دی. مومن امیر صاحب سره هم خبرې کوو. مومن امیر صاحب څنګه؟ الحمدلله تاسو خیر؟ خیر جوړې، خیر دی، شکر دی الحمدلله. دویم ځل له خیر سره بیا ملاقات شو، څنګه محسوسې ده؟ خیر سره الحمدلله ډېر خوشاله یم. ماشاءالله چې تاسو راغلی او ایس ای پروډکټ ټل ته راورسېدو. جی جی، او ډېر لوی ډیمانډ یې الحمدلله اوس راورسېدو. بالکل تراله، ماشاءالله ډیر خوشاله شو. دا مومن صاحب د دعا بین راغلی خصوصا زموږ ملاقات د پاره، او کیک به خیر سره خوري. ښه انشاءالله که خیر. سیدا بل ملګری مرا سره موجه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نو موسی جی غزین امید ماشاءالله. ښه ښه، دکان مو د کاسمیټیک دکان مې د عادل شاه مارکیټ کې. ښه ښه، دل د ټل کې. او د ټل کې. ښه ښه، د خیر سره سره کاسمیټکس پاکستان پروډکټ کرور سره ور خرڅې وي. انشاءالله ښه ضرور. او د زړه د اخلاص به خرڅې. د اخلاص به خرڅې او مومن ته او تاسو ته به انشاءالله سپیشل خرڅو. او بل دا خبره چې ګوره زموږ هر ارسیس چې کم دی ګوره د ذمہواری دی. ښه کنه. سیدا جی ډیر شکریہ جی. اندې نو ملګرو سره خبرې کوو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. نوم دې سره؟ محمد الطاف. دل تکار کې مومن صاحب؟ مومن استاد سر کار. ها ها ها، بس مومن امیر صاحب سر چکار کې بختوري پیسې کوړته وړي وره. ها کنه. دې سره؟ او کنه. تم را دې خوش یار. السلام علیکم. وعلیکم. نوم دې سره؟ خیال محمد. دم دل تکار کې مومن صاحب سره؟ د مومن متره دې مومن. ها ها، ماشاءالله ماشاءالله. دا هم زموږ پروګرام اوري کنه مومن امیر صاحب. ها جی، ډیر خوله خبره. تم را شه دې خو. څنګه خې؟ شکر ده. مومن امیر صاحب سره کار کې؟ مومن متره ده. ها ها، او نوم دې سره؟ اسماعیل. ها ها، اسماعیل نور څنګه خې؟ کیک بخوري؟ سیدا سوق با دي شنو راشه تم راشه یان نه و راشه تاسو سره خبرې کو. څنګه خې؟ نوم دې سره؟ بلال احمد. بلال احمد دلته کار کې مومن امیر صاحب. ماشاءالله، دا مومن امیر صاحب ګوره پوره ټیم ساتلې. ها کنه، شرګان چورګړي والا زاګه مشران کشران ټول دې سره ګوره. ها تم راشه دا اوریدون کې. نوم دې سره؟ ندیم. ته څنګه لکه مومن امیر صاحب لسنګ را لې دلته سره کار شروع کو؟ دیلې ته راتلم جام غم به سره کاله تور ډو والا ریډو دی اوریدل. ها ریډو مې اوریدل. سره په شریک اوریدو کا څنګه؟ نه ما کور کې اوریدا. ها ها ها، زما پروگرام دی خوخیږي. ها ویل دی خوخه نه دی در خر سه کم نرمانی. اوس اوس مومن امیر صاحب سره صحیح کار کا وګوره. ها کنه صحیح شو. صحیح کې خو بخوره کنه. سید جی، دا کیمرے آغاله چې کوم نمو سره نومان بای زمغه ټی سوم نه خیر سره موجود دی. او دا مومن امیر صاحب دا موبایل دی کی چاله ورک تاسو راشي دا کیک بکټ کو. صحیح دا راوړې تاسو راشي دیخو زین را دیخو شي. مومن صاحب هم ځان سره کړه. بسم الله کا. اوکے جی، دا ٹائم کې د ایس ای کاسمیټکس پاکستان د کیک چکم د کټینګ سرمنی ده. نو دغه په خصوصي توګه باندې د مومن امیر صاحب د بختورو لاسونو نو شو. دغه نه علاوه زمونږ د چکم کمپنی اونر طارق ایوب صاحب هغه په دغه موقع موجود نه دي. نو مان وای زمونږ ټی ایس او د خیر سره دغه د کیک کټ کو. او د ایس ای کاسمیټکس پاکستان ډیر ښه افتتاح شو. لګ لاسونو پړه کوي. او الله دیو کی چې دغه کاسمیټکس په ټل کې یاد وزیرستان والا خلکو د پاره سمرم دغه خلک دغه زمونږ پروډکټ استعمال الله پاک دې پکې ټول شفا واچي. او ان شاء الله زدا غړما چې ایس ای کاسمیټکس پاکستان په دغه ټل کې وزیرستان کې دوابه کې کربوا کې په هر ځای کې به ټول نه بهترین چلیږي ان شاء الله. کنه مومن امیر صاحب سره ډیر ډیر دې مبارک شه. ایس ای کاسمیټکس پاکستان مونږ د خیر سره ډیسټریبیوشن کو تاسو لپاره خصوصي توګه درو. ډیر مننه مهرباني. نہ بختور کینگ تھے اما دا خبر کڑی موچیرا نئے سے کاسمیٹکس پاکستان
په پیسو باندې کم کیک جوړ شو دا ډېرې بختورې پیسې وي صحیح ده ځکه چې مومن امیر صاحب موږ د دې پروډکټ لپاره ډېره خواري وکړه او تاسو ته پته چې لکه یو میاشت موږ میډیا چلو زموږ پروډکټ نو کنه په مارکیټ کې الحمدلله اوس اویلیبل شو او زما تاسو نه توقع ده چې ان شاء الله به تاسو هر ګوټ ته هر ځای ته زموږ دا پروډکټ رسوي ان شاء الله پورا پورا کوشش به موږ ان شاء الله صحیح ده د ټولو کتونکو ډېر زیات شکریا ډېر زیات مننه سومرم زموږ دغه اوریدونکو کتونکو دغه ویډیو ګوري د ټولو ډېر زیات مننه کوم ان شاء الله راتلونکو وخت کې مختلف ځایونو کې زموږ دغه شان ډیسټریبیوشن ورکول کېږي او کیکونه پکې خورو د خیر سره او نومان به تر نومان به سره دوه خبرې وکړي نومان به څنګه خیر دی شکر مونږ سره خو نومان بھائی خصوصا د پیښور نه راغلی دی او کیک دی پټولو باندې خو بالکل جی څوک پاتې را پاتې نشي نومان بھائی د خیر سره بیا بیا وګوره راځي ټل ته مومن امیر انشاء الله انشاء الله مومن امیر صاحب زمونږ مشر دی جی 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 زوره زوبه تک را تک بکیږي دی له وسیل کو انشاء الله او کنه مینه زیاتی کنه مینه پتلو راتو زیاتی کله راځه کله بزه درځم مینه بالکل بالکل جی مومن امیر صاحب سره خصوصي موږ غوړي مینه لري بالکل جی بالکل انشاء الله بل دا خبره د ګور داد وزیرستانیان خلک شو یاد ټل وا چې کنه مون ته پروگرام شروع کړم مام ډیر ټپ پیس دکړي خمو مینه ورسه داخله ایک ټپې ډېری زیاتې کوي اوکے جی د ټولو کتون کو ډېر زیاته شکریا دا کوم ان شاء الله خیر سره بیا تاسو په درنه خدمت کې حاضرې وو ترغه دما د لوی لا پامان